د درود پاک بعضی فواید او برکات مطالع المسرات شر دلائل الخیرات کی تفصیل سرا ذکر شویری دان شانتی توزیع البرکات مقدمه دلائل الخیرات کی دا مفصل بیان شویری د درود پاک یو لویا فیده دانا چی درود شریف ویل د الله حکم منل دی. الله پاک فرمای صلو علیه وسلم تسلیما په دې پیغمبر باندې درود وای او سلام وای په سلام ویل سره. نو کوم سړی چې درود شریف وای دا د الله پاک حکم مني. دویمه ده چې کوم بنده پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درود وای نو دې د الله پاک د خبرې سره اتفاق کوي. د الله پاک د خبرې سره اتفاق دا مطلب چې الله پاک هم په نبی کریم درود وای او دې دا بنده هم درود وای نو دې خبره کې دې د الله سره موافقت کوي. ټیک ته چې د الله پاک درود شریف د الله د شان لایق دی او د بنده درود شریف د ده د شان لایق دی. درېمه فایده دا ده چې دې د فرشتو سره موافقت کوي. څلورمه دا ده کوم انسان چې درود شریف وای نو یو ځل درود شریف چې دی وای الله په لس رحمتونه نازلوي. پنځمه فایده ده چې لس درجې اوچتېږي. شپږمه دا ده چې لس نیکۍ ورکوي. اوومه دا ده چې لس ګناهونه یې معاف کیږي. اتمه دا ده فایده چې د دعاګانو د قبولیت امید شته دې سره. نهمه فایده د درود دا ده چې درود شریف د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت ذریعہ ده. د دې انسان شفاعت به کوي په قیامت کې. لسمه فایده دا ده چې د ده ګناهونه به معاف کیږي او په دې کې چې کوم عیبونه دي په هغې به الله پاک پرده اچوي. سبحان الله. الله کریم دې موږ او تاسو باندې په دواړو جهانو کې پردې واچوي. الله کریم دې موږ او تاسو د ذلت نه وساتي. درود شریف یو عظیم نعمت دی. یو لسمه فایده دا ده چې د انسان د غمونو نه نجات پکې دی. دولسمه دا ده چې څومره درود ډیریږي دومره به د ده تعلق د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زیاتی. دا سړی به رسول کریم ته نږدې کی. دیارلسمه فایده دا ده چې دا د صدقې عمره ثواب دی. قائم مقام د صدقې دی. څوارلسمه دا ده چې د حاجتونه به الله پوره کوي. پنځلسمه دا ده چې کوم سړی درود وایي الله پاک او دغه فرشتې په ده باندې رحمتونه رالی. شپاړسمه دا ده چې د ده د زړه صفایي به کیږي د ګناهونو نه. اوولسمه دا ده چې کوم سړی د درود سره عاشق وي درود شریف سره مینه لري د مرګ نه مخکې مخکې به ورته الله په دنیا کې د ده جنت ښیي. اتلسمه فایده دا ده چې د قیامت او د میدان محشر د سختو نه الله نجات ته توبه ورکوي. نولسمه فایده دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به پې سلام وایي او ده ته دعاګانې کوي. سبحان الله. شلمه فایده دا ده چې دې سره د مازغه مضبوطیږي. علم سبق بوته یاد پاتې کیږي. حافظه ورسره قوي کیږي. سبحان الله. نو دنه به سبق نه هیریږي. سبحان الله. مسله به تی نه هیریږي بلکې زړی ایرې خبرې ورسره یادیږي. سبحان الله. یوویشتمه فایده دا ده چې کوم مجلس کې درود شریف ویلې کیږي دا مجلس پاک دی او د قیامت پر ورځ به د داسې مجلس والو د پاره څه افسوس نه وي. دویشتمه فایده ده چې غریبي ورسره ختمیږي قرضداري ورسره ختمیږي. درویشتمه فایده دا ده چې کوم سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نوم اورېدو سره درود شریف وایي د ده نه بخل ختمیږي. او څلویښتمه فایده دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رغم انف رجل یو بد دعا کړی ده چې پپو په خورو د ککړ شي پوزه د هغه سړی چې زمان نوم مبارک ووري او درود په ما ونه وای نو د دې بد دعا نه به بچي د درود په برکت سره. سلی رښتمه فایده ده
بنجشتما چکم سڑے درود شریف ہوئی دا دا جنت پلار روان دے او کم سڑے نا چی درود پاتے شوے دے دا جنت لار تیر شوے دا شپگشتما فیدے دانا چی مجلس دا درود شریف والا دا با دا قیامت پورز دا افسوس و دا حسرت نا هم محفوظ بھی لکا مخ کی تیر شو او دا وعید نم بچ دی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه دا کم خلق را جمعش یو زیکین او دا اللہ ذکرونو کی دا دین مسئلہ بیان نکی او دا اللہ پاک پا پیغمبر درود نوی دا دید سی مثال لے لکا یو مرداری تا چه را جمعشی و بیاتی پاس یو مر خر تا یا بل مرداری تا پرات را جمعشوی او بیاتی پاس ویشت ما فیده دادا نو دغه فیده سره به دغه وعید نه دی محفوظی ویشت ما فیده دادا چې دې سره خبری پوره کیږي د الله حمد و ثنا و او بیا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف اتیشت ما فیده دادا چې دا سړی به په صراط باندې ډیر ختیری او یو کم دې شما فیده دادا چې کم سړی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف وای نو دی سڑی تا دا فیدہ حاصلی گی چی دا دا ظلم نا محفوظ شو دا ظالم نا دے او چی کم سڑی پا پیغمبر پاک درود نوی او دا رسول اللہ مبارک نم بار بار اوریو دے درود شریف نوی کم از کم یو ظلم نوی نو روایاتو کی دی سڑی تا ظالم ویلی دی والا حضر دا رسول کریم مبارک نم چی اوری کم از کم یوزل صلی اللہ علیہ وسلم دا ضروری دی او بار بار ویل بیا بہتر دی بیا ضروری ندی امام ابو جعفر طحاوی رحمت اللہ علیہ فرمائی ارزل بصلی اللہ علیہ وسلم ویل پکاری دا دنیز پا ارزل اور دوسر درود شریف ویل لازم دی دا اللہ پاک نم چیاری نو اللہ مو آیا اللہ پاک وایا یو صفت دا اللہ وسر وایا اللہ تعالی وایا اللہ رب العالمین وایا کڈیر سندر اللہ پاک ویلش اللہ تعالی ویلش اللہ رب العالمین ویلش اللہ د نبی علیہ السلام نوم چ سنگ محمد بغیر د صلی اللہ علیہ وسلم نا دے نبی دکنا اللہ پاک نوم بغیر د غیر صفات ذکر کرنا دا په طریقه ولا سره دے نو اللہ پاک اللہ تعالی اللہ رب العالمین انسان کمزور دی چی ایری مخدے پاک غفور رحیم دے ولیکن دا اللہ دا نم دا ویلو ادب زکا دیر خ خلقی اگر اللہ وی اخیرہ کہ ہاں نوی اللہ دا اللہ دے اللہ سنگا اللہ تعالی اللہ پاک اللہ جل جلالہ اللہ رب العالمین بہرحال نو دا سڑے دا دی بے ادبینم محفوظ بھی بیا او دیرشما فیدے دادا چی پا درود وین کو باندے دا اللہ دا طرف نا تعریفون نازلی کی اللہ اس صفات پکی پیدا کئی او کمالات ور کئی یو کم دیرشما فیدے دادا چی پا دی سڑی رحمتون نازلی کی در دیرشما فیدے دادا چی تو پا مال حال علم رزق خبر و بچو کی برکتون نازلی کی سبحان اللہ دیر شما فیدہ دارا چی داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مینی دا اضافی سبب دی اس سڑی کی وہ پیغمبری بھی نہ پیدا کی او چی نیوے دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا محبت دا کمی باعث گرزی دا دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا یودا سی نعمت تے چی دینا بغیر ایمان نہ مکمل کی بنیاد دا ایمان دے زمان پینج در شما فیده دادا چی دا انسان دا هدایت ذریعه دا دا گناهونو نا دا بد و اخلاق و اعمالو نا بچ که دو ذریعه دا او دی سرد دا زر حیات دا پیدا کی گی دا پڑک جوان پیدا کی گی حقیقی جوان شپاک در شما فیده دادا چی کم سڑے درود شریف وی دا دا نم دا پیغمبر پاک پوڑان دی فرشتی یادی چه اید اللہ حبیبہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا فلانے امتی دا فلانی زوی پتا درود ہوئی
د درود په برکت سره زما او ستا ګناګار نمونه اغسته کی په محضر او په مجلس رسول الله صلی الله علیه وسلم کې. ولی سم فیده دادا چې درود شریف وینکه په پل صراط باندې ثابت قدم وی. اتر ارشم فیده دادا چې دا یو د ډیرو حقوقونه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ډیر حقوق دی. من جمله یو حق دار چې په غو درود وی نیو ادنا غوندی اقل قلیل ادایگی د حق د پیغمبر ده. اورې کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم زما ستا درود ته محتاج نه دی، خو دا د الله مهربانی ده چې زما ستا د تعلق قائم ساتلو د پاره د درود غوندې نعمت موږ تاسو ته راکړی. په دې کې علما کرام اختلاف کوي چې امتی درود وی د دې فائدہ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسی کنه رسی. نو ډیر عالمان وی چې نه رسی، دا دې سړي خپل فائدہ ده. و یو دې مډل د عالمان وی چې رسی و ان لکل اجر غیر ممنون. دا جدا خبره چې پیغمبر دې ته محتاج نه دی، خو الله پاک ته محتاج دی. درود شریف د الله د حکم تعمیل دی. نو دې دې سی مثال لکه مونږ مثال والو لکه یو غلام وی دچا او هغه مزدوری کوي، یو دې مولا لري نو دی غلام خپل مولا ته فایده ورسوله کنه. اگر چې دا مالم د دې مولا دی، دا غلام دی مولا دی. دا رنګ دا امتیان چې درود شریف وای رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت کی، نو دې سره فایده رسی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. سبحان الله. خصوصا فایده زموږ خپل ده، او دا یو عاجزانه تحفه ده د امتی د طرفه. الله پاک را لېږلې ده، الله تعالی را لېږلې ده. سورة احزاب کی فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اللهم صل علی سید الخلق محمد و آله وسلم. نو ده الله پاک د انعاماتو او د رسول کریم د احساناتو یو شکریا ده. درود شریف ویل یو کم سلویخ فایده ده، یو کم سلویختمه فایده ده دا چې د الله د ذکر او د الله د شکر او د الله د احسان منلو یو ذریعه ده درود شریف. او سلویختمه فایده ده دا چې کم سړی پابندۍ سره درود شریف وایي، دا درود شریف دې بنده ته بیا دعاګانې کوي، دا وظیفه و تا دعا کوي د درود شریف. یو کم سلویختم فایده دادا چې څوک پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف پابندۍ سره وای، نو عظیم فایده دادا چې د دې سړي په زړه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک صورت داغه نقش راځي، او د اداګانې او شکل او صورت زیاد مشابهت پیدا کیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. دیو جن درود شریف کی ډیر زیاد شوق او محبت سره ایسا وصل پکار دی. دیکھی دنیوی فواید هم دی، دینی فواید هم دی، او ډیر عظیم نعمت دی. علماء کرام لکی د درود شریف خپل ځای نری او خپل فوائد دی. دغه سلویخ یو سلویخ مطالع المسرات لیکلی، نورو کتابونو کی ما یو کتاب کی قتل 72 فوائد لیکلی. دعا ویا اللہ کریم دی مونږ تاسو درود شریف توفیق را نصیب کی. زمونږ استادو دی کریم رب در رسول الله صلی الله علیه وسلم سره قوی نسبت او تعلق پیدا کی، اتباع سنت دی الله کریم مونږ تاسو نصیب کی.